زما پلار ما خانانو له ورکې اکشن زما پلار ما خانانو له ورکې بیا وایا بل وایا دی بل رښت برات اوی دا اون زما طرف ته برات اوی بل څه دی نا اوشو اوشو پته سمې شي کولې نو کولا دې ځان پانسې دا اکشن کته سمې شي کولې نو ولا دې ځان پانسې کم بل صاحب زر نو شو درځم او دا پلار کور بل سمې برو باز دا دا کو شو بل برو باز نو مدار ما زما او دا پلار دا پلار ویم ډیر لالي چی دی ودوس کی واسه ده چې پچاوی خرڅه کی ونه هدا لنګ کار خان تر ګرځي ټیک نه ده زه کور پر اکدم ها ها اجي پلان پلان می پچا خرڅه کی لا سني چې پلان خرڅه کی اورا اوټ شه ها هشن هم پسی پاتې شه بیا بس زه کور پر اکدم او زم هڅه نه چې پلان می پچا خرڅه کی بیا وې او زه کور پر اکدم او تا پسی درزم ها اجي چې پلان می پچا خرڅه هشن بس د کور پریږدم او تاسو پسې درځم زمانیه اکشن بس د کور پریږدم او تاسو پسې درځم حسینه پلار می بچا خر سکی صحیح بل وای بند کا موبایل بیا راغتا موبایل دا وره بند کا ها وره کا موبایل پاپ پاسوس کی بند کا پاسوس کی زنور نه پویګم موبایل بند کا اکشن زنور نه پویګم تصویر چه ویسته غدی غدی زا تیشو زا غدی رسیرا رخکاره گلو بڑا رخکاره شد پا مده مده رخکاره شد رخکاره شد رخکاره شد مده گرم بسکار دقا گر نسیر دی خواه مخوطا خوب برا هوری خنده بیاری ورطا کنده بیار رادا رادا دینا راود شد دینا بسکار را مخمخ یا خنداش زا بناش اچھا بولے ہاں خبر شو ڈیرا دیر مخ کی مراد نہ راجی دی دل تر راجا نہ میرا نئے میرا نا چدا خبر اشوا چدا خبر اشوا تا ماتا میرا نئے ویلی د چدا خبر تا ماتا میرا نئے ویلی تا ماتا میرا نئے ویلی نن نپا تا پا دی کور کی نو سی گدا چدا کور زما پ نوم دے ستا ستا پنا کور دی کور نو زما ها دیکا دی والا خٹے تور گدا رن رگا شو چدا خبر اشوا ٹیکون یو دے شی میرا نئے میرا نا دو پیری بوے خا بیا باغا تا تا میرا نئے میرا نا چا دا خبر شو زا مسکان لگا راجو تا شا بس دا والا کدی لاور مسین کے شو لے دروازے سب نیتی شا آدھا کس نکھ دا لگا پناشا تو شوبا